أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. د حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ذکر کی د جنگ یمامہ بارہ کے ذکر روان ہو پدے بارہ کے نوردا سے بیان شوی دی چھ حضرت ابو سید خدری بیان نہیں چما اور د چھ عباد بن بشر داوے چھ ابو سعید چکلا منگا د بزاخانہ فارغ شو نو ہاش پا ما خوب کلی دلی ہو چې اسمان پرانستل شوی دی او بیا په ما باندې بند کړی شو. د دې مطلب شهادت دی. ابو سعید وایي چې ما ورته وویل چې انشاءالله څه بچې کېږي ښه وایي. هغې وایي چې د یمامه په ورځ ما هغوی لیده، هغوی انصار ته آواز کولو او دا یې ویلې چې زموږ طرف ته راشئ. نو په دې څلور سوه کسان واپس راغلي وو. برا بن مالک، ابو دجانا او عباد بن بشر پاغی کی مخکی مخکی وو. انتر دے چاہوی ٹول دا باغ دروازے تو رسے دا. ما عباد بن بشر دا شہادت نپس دا ہاغی لی دلی وو و دا غی پا مخ پانے دیر زیاد دا ترو نشانو نو و ما ہاغوی دا غی پا بدن بندیو نخوا چې د هغې په ذریعه ما پیژندلی وو. بیا د حضرت ام اماره ذکر راځي. ام اماره د تاریخ اسلام د تاریخ بادرو ښځو کې یوه صحابیه وه. د هغې نامه نصیبه بنت کعب وه. دی د احد په غزا کې هم شامل وو او ډېرې په بادره دوی جنګېدلی وو. او تر سو چې مسلمانان فتحیاب وو نو هغوی په مشک کې اوبه ډکولې او خلکو لای ورکول او چې کله شکست شوی وو نو هغوی رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم لتلی وو او هلته هغوی ښه په نره بیا جنګېدلی وو او چې کله کافران د رسول کریم طرف ته ورمخکې کېده نو دوی به بیا د غشو او د تورې په ذریعه هغوی ودرول. رسول کریم بیا وروسته پخپله دا فرمایلی وو چې ما احد کې دیلی دلی وو چې دی زما خی او گس دواړه طرف ته برابر جنګېده. او ابن کمی چې کله رسول کریم ته رسېدلی وو نو ام اماره ورمخکې شوې وه او هغه یې ودرولی وو. نو د هغه په وار د حضرت ام اماره په ولی په اوږه یو ډېر جبر زخم راغلی وو او هغوی بیا توره پېوالې وه خو هغې چې زره اغوستې وه چې دوه چنده زیاته وه نو ځکه د هغې وار کار نه وکړی. خو بهرحال دا د ام اماره تاریخي مقام دی. هغې بیانوي چې د هغې زوی لږې شوی عبدالله هغه مسلمه وجلی وو او حضرت ام اماره هغه ورځ په خپله هم په جنګ یمامه کې شامله وه. د هغوی یو بازو پرې کړی شوی وو.
حضرت عمر د دغه جنگ کې شامل دو وجه دا بیان شوی دی چې دا غوی زوی حبیب بن زید چې حضرت عمر بن ناصر په عمان کې وو چې کله رسول الله وفات شو نو دی په عمان کې وو دا خبر چې عمر ته ورسېدو نو هغوی د عمان نه واپس عمان نه واپس راغله او په لاره کې مسلمه سره مخ شوی وو. حضرت عمر بن ناصر مخکې شو نو حبیب بن زید او عبدالله بن وهاب رستو پاتې وو. دا دواړه مسلمه نیولی وو او ورته دا وی چې تاسو گواهی ورکوئ چې زه د خدای رسول یم. عبدالله بن وهب دا وی چې او مسلمه د اوسپنې په زنځیرونو کې د هغې د قید کولو حکم ورکړی وو. هغه له یقین نه ورغلی هغې خیال دا کولو شي شاید دوی جن بچ کولو لپاره دا وایي. بهرحال بیا حبیب بن زید ته دا وی چې ته گواهی ورکوئ چې زه د خدای رسول یم. نو مسلمه دا تپوس کړو نو هغې ورله جواب ورکړو چې زه نه اورم. نو هغه ورته بیا وایي چې آیا ته دا گواهی ورکوې چې محمد د خدای رسول دی؟ نو هغې چې او نو مسلمه د هغې باره کې دا وایي چې دا حکم ورکړو چې د دې د ټوکړې ټوکړې وکړې شي. او کله به هم چې ورته دا وایي چې ته گواهی ورکوې چې زه د خدای رسول یم نو هغې به وایي چې زه نشم اورېدی زه نه اورم. او چې کله به هغې دا وایي چې ته گواهی ورکوې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وآلہ وسلم د خدای رسول دی نو بیا به هغوی وایي چې او نو ان تر دې چې د بیا د هغې یو عضو پرې کړو او د هغوی لاسونه د هغوی د ولي د بند نه پرې کړی شوي او د هغوی خپې د ګوډو نه بره پرې کړی شوی وی او بیا هغوی په اور کې سوځول شوي وو. د دغه ټولې واقعې دوران نه خو هغوی د خپلې خبرې نه وروستو شوي وو نه مسلمه د خپلې خبرې نه وروستو شوی وو ان تر دې چې هغوی په اور کې شهید شو. او بل روایت مطابق حضرت حبیب مسلمه له چې کله خط راوړی وو نو هغه وخت هغه داسې د حضرت حبیب یو عضو پرې کړی وو شهید کړی وو هغوی بیا په اور کې سوځولی وو. چې کله د حضرت عمر ته خپل د زوی د شهادت خبر ملاو شو نو هغوی قسم خوړلی وو چې هغوی به پخپله د مسلمان کذاب سره مخ کیږي او یا به هغه ووژني او یا به پخپله د خدای په لاره کې شهید شي. او چې کله حضرت خالد بن ولید د یمامې لپاره لښکر تیار کړو نو ام عمر د حضرت ابوبکر صدیق په خدمت کې حاضره شوه او په جنگ کې د شاملېدو لپاره د هغې اجازت وغوښته. حضرت ابوبکر ورته وفرمایل چې ستاسو په شان ښځه لپاره جنگ کې تلو لپاره هېڅ چیز د لارې خنډ نشي جوړېدی. د خدای پاک نامه واخلې او وروځئ. په دغه جنگ کې د هغوی یو بل زوی عبدالله هم شامل وو. هغوی بیانوي چې کله مونږ یمامه ته ورسېدو نو ډېر سخت جنگ شوی وو. انصارو د مدد لپاره آواز کړی وو او مسلمانان د مدد لپاره رسېدلي وو. او چې کله مونږ د باغ مخې ته ورسېدو نو د باغ په دروازه خلک پنډ شو او زموږ دشمنان په باغ کې یو طرف ته وو او هغه طرف ته وو چې کوم طرف ته مسلمه وو. مونږ په زور هلته ورننوتو او تر څه وخته پورې مونږ هغې سره جنگ کړی وو. او قسم په خدای ما د هغې نه زیات خپل مدافعت کوونکي بل څوک نه لیدلی. او زه د خدای دشمن مسلمه پسې ورغلم چې هغه بیا مومم او وګورم. او ما خدای سره دا لوس کړی وو چې که ما هغه ولیدو نو زه به هغه پرېږدم نه هغه به وژنم او یا به پخپله مرم. خلکو په یو بل باندې حمله وکړه. د هغوی تورې یو بل سره جنګېدل شروع شوې او لکه چې هغوی کاڼه شوي وو او سوای د تورې د ضرب نه د تورې د آوازونو نه بل یو آواز هم نه اورېدلی کېدو. او اندر دې چې ما د خدای دشمن ولیدو او ما په حمله وکړه. یو تن زما مخې ته راغلو هغه زما په لاس باندې وارو کو هغه پرې کو. قسم په خدای زما قدم نو زما قدمونه نو لړزېدلي دې لپاره چې تر هغه خبیثه ورسم. او هغه ما ولیدو چې بیا په ځمکه پروت و او ما خپل زوی ملته ولیدو چې ملته دی او هغه لږې شو هغه وجلی وو. او یو روایت کې دام دی چې حضرت عمر بیانوي چې زما زوی په خپله یوه کپړه خپله توره صفا کوله نو ما ته نه تپوس وکړو چې آیا ته مسلمه ووژلو؟ نو هغه وایي چې او زما مورې. نو ما د خدای مخې ته د شکر سجده وکړه. حضرت عمر وایي چې خدای پاک د دشمنانو جر پرې کړو. او چې کله جنگ ختم شو او زه کور ته واپس شوم نو حضرت خالد بن ولید یو عرب طبیب مال راوستو او هغه په د ایشیدلی تې
تیل په ذریعہ زما علاج کړی وو او قسم په خدای دا علاج ما لپاره د لاس پرې کېدو نه زیات تکلیف دی وو. حضرت خالد به زما ډېر زیات خیال ساتلو او موږ سره به حسن سلوک کولو او زمونږ حق به همیشه یاد ساتلو او زمونږ باره کې د رسول کریم صلی الله علیه وسلم د وصیت خیال به ساتلو. اباد وی چې ما ورته وی چې یہ زمانیہ د یمامہ په جنگ کې د مسلمانانو د زخمیانو شمیر ډېر زیات وو هغوی نه تپوس کړو نو هغوی چې او زما زویه د خدای دشمن وژل شوی وو او مسلمانان ټول زخمیان وو او ما خپل دواړه وروڼه په دغه حال کې ژوبل لیدلی وو چې هغې کې د ژوند هېڅ رمق نه وو او خلک په یمامہ کې 45 ورځې ایسار وو. جنگ ختم شوی وو او د زخمونو په وجه انصارو او په مهاجرو کې ډېر کم خلک به وو چې حضرت خالد سره به مونځ کولو. هغوی وایي چې زه ښه خبر یم چې هغه ورځ بنو ته ښه ازمایلی شوی وو او هغه ورځ ما ادی بن حاتم اورېده چې هغوی دا وایي چې صبر کوئ صبر کوئ زما مور پلار دی تاسو نظر شي او زما زوی زید په هغه ورځ ډېر په بدرې جنگ کړی وو او یو روایت کې دام راغلی وو چې حضرت اماره د امامم په ورځ زخمی شوی وه د تورې او د نزې یولس زخمونه هغوی ته لګېدلي وو او بیا وروسته د هغې یو لاس هم پرې کړی شوی وو. حضرت ابوبکر د هغوی د تپوس لپاره تشریف به راوړو او کعب بن اجره هم هغه ورځ ډېر سخت جنگ کړی وو. هغه ورځ خلکو ډېر سخت هزیمت خلکو ته شوی وو او خلکو چې شکست خوړلی وو نو تښتېدلی وو او د لښکر آخري حصه نه هم تیر شوی وو. نو کعب ورته آواز کړو چې یا انصار د خدای او رسول مدد لرا شي او هغوی دا وی او محکم بن طفیل ته ورسېده. محکم په هغې باندې حمله وکړه او د هغوی ګس لاسه پرې کړو. قسم په خدای هغې نه باوجود د کعب قدمونه نه لړزېدلي او هغوی په ښي لاس به حمله کوله او چې د او د ګس لاس نه وینې بیدین تر دې چې هغې تر باغ ورسېده او پای کې داخل شو. حاجب بن زید اوس ته آواز وکړه ورته وایي چې یا اشعل. نو ثابت وی چې دا وایا چې یا انصار هغه زموږ او ستاسو لښکر دی. نو هغوی بیا دا آواز وکړو چې یا انصار انتر دی. ان تر دې چې بنو حنیفه په هغې باندې سخته حمله وکړه خلک خواره شو هغوی دو دشمنان وژلي وو او په خپله هم شهید شوي وو. عمر بن اوس د هغوی په ځای بیا راغلی وو په هغې باندې هم دشمنانو حمله کړه او هغوی هم شهید شو. بیا د ابو عقیل باره کې دی چې ابو عقیل د انصارو حلیفان وو. د ابو عقیل د انصارو حلیف وو. هغوی د یمامہ په ورځ د ټولو نه مخکې جنگ لپاره راوتي وو. هغوی د یو غش لګېدلی وو چې د ولي نه را تیر شوی وو تر زوی رسېدلی وو. هغوی هغه غشی راکاږلی وو بهر راویستی وو په دغه زخم په وجه هغوی ډېر کمزوري شوي وو. هغوی من بن ادی اورېدلی وو چې هغوی دا وایي چې انصار په دشمن حملې لپاره واپس شي. امر وایي چې ابو وکیل د خپلو خلکو طرف ته تللو لپاره ودرېده. نو ما ورته وو چې ابو وکیل ستاسو صحیح راده ده نو هغوی اوس ستاسو د جنگ همت نه لري ډېر کمزوري شوي یي. نو هغوی جواب ورکړو چې آواز چې چا ورکولو هغه زمانه نامه اخیسته وه. نو هغه ورته چې ما هغه خو صرف د انصارو نامه اخیسته وه او د هغه دا مطلب نه وو چې زخمیان دې م راپاسي. نو ابو وکیل ورله جواب ورکړو چې زه انصارو کې شامل یم او زه به ضرور جواب ورکوم که نور خلک کمزوري م ښیي. ابن عمر وایي چې ابو وکیل همت وکړو راپاسېد او خپل په ښي لاس کې هغوی بربنډې توره راواخیسته او بیا دا وایي چې انصارو د هنین د ورځ په شان دې واپس شي او حمله وکړي. بیا هغوی ټول راجمع شو د دشمنانو مخې ته د مسلمانانو ډال شو ان تر دې چې هغوی دشمنان باغ ته وردیګه کړه او هغوی بیا یو بل سره مخامخ شو یو بل ته مخامخ شو یعنی وردننه شو. بیا ډېر سخت د هغوی تر منځه جنگ شوی وو او تورې د هغوی په یو بل پرېوتې. نو ما ابو وکیل لیدلو چې د هغې چې کوم ژوبل لاس هغه د ولې نه پرې کړی شو او په ځمکه د هغوی هغه بازو پرېوتو. 14 زخمونه په هغوی راغلي وو د دغه ټولو زخمونو په وجه بیا هغوی شهید شو. ابن عمر وایي چې زه چې ابو وکیل ته ورسېدم نو هغوی په ځمکه پرېوتې وو
آخری سګه نوی اخستې ما ورته وچ یا بو وکیل نو هغه جبل ارزده او دای وی چې لبیک نو بیا ته پوس کو چې شکست چاو خورو نو ما پوچه تواز ورته وچ خوش خبر ده پتا سو دی زیری وی چې د خدای دشمن مسلمه وجل شو نو هغه الحمدلله وی خپل ګوته د اسمان طرف ته چته کا او وفات شو ابن عمر وی چې ما خپل پلار حضرت عمر ته ټوله واقع واوره ولا نو هغوی وفرمیل چې خدای دې په هغوی رحم وکړي هغوی به همیشه د شهادت ارزو لرله او زما د علم مطابق هغې د رسول کریم صلی الله علیه و علیه وسلم یو سو منتخب و صحابهو کې وو او په هغې کې قدیم الاسلام هم وو. مجاهد بن مراره د بنو حنیفه سردار وو. د ده ذکر مکه شوی دی. هغه ورځ د مان بن ادی ذکر کړو چې هغه د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم په زمانه کې مال راتلو د دغه ملګرتیا په وجه چې کوم د پخوا راسه د هغه او زما ترمنځ وه. مجاوی چې کله هغې حضرت ابوبکر له د جنګ امامه د ختمېدو نه پس په وخت کې راغلی وو نو حضرت ابوبکر یو ورځ د شهیدانو د قبرونو زیارت لپاره د خپلو ملګرو سره روان وو. زم هغې سره راووتم ان تر دې چې حضرت ابوبکر او د هغې ملګري د اویاو صحابه په قبرونو تللي وو او ما ورته عرض وکړو چې یا خلیفۃ الرسول ما په جنګ امامه کې چې کوم اصحاب شامل وو د هغې نه زیات هیڅوک هم نه دي لیدلي چې تورو مخې ته د تورو د حملو مخې ته د تورو د وارونو مخې ته داسې ټینګ ولاړ وي او نه هغوی نه زیاته سخته حمله کوونکي ما بل څوک لیدلي وو. ما هغې کې یو تل لیدلی وو. خدای پاک د باغې رحم وکړي. زما هغې سره ملګرتیا وه. نو حضرت ابوبکر وفرمیل وپېژندله هغوی چې مان بن ادی. ما ورته عرض وکړو چې آو حضرت ابوبکر زما او د هغه د ملګرتیا نه خبر وو. نو هغوی وفرمیل چې خدای د باغې رحم وکړي تا د یو سالی تن ذکر وکړو. ما ورته وویل چې یا خلیفۃ الرسول اوس هم زه د تصور په سترګه هغې ګورم او زه د خالد بن ولید په خیمه کې تړلی پروت وم. مسلمانان وروستو شوي وو او په دومره په شدت وروستو شوي وو چې ما دا ګڼلی وو چې اوس به د هغوی قدمونه بیا هغوی به بیا ټینګ نه شي او دا خبره زما بالکل نه وه خوښه شوې. حضرت ابوبکر فرمایي چې قسم په خدای ستا دا خبره واقعي نه وه خوښه شوې ځکه چې دا مرتد شوی وو او ځکه دا قید پرې شوی وو. نو بهرحال وایي چې قسم په خدای زما دا خبره نه وه خوښه شوې. حضرت ابوبکر وفرمیل چې په دې زه د خدای حمد کوم. مجاوی چې ما مان بن ادی لیدلی وو چې هغې په سر باندې سره کپڑه اغوستې وه او هغوی واپس شوي وو حمله کوله او توره په اوږې باندې ایښې وه او د هغې نه وینه سسېده. هغوی دا آواز کولو چې انصارو په پوره قوت حمله وکړي. مجاوی چې انصار واپس شو حمله وکړو دا دومره سخت حمله وه چې دشمنان هغوی ښه روسته کړه. وایي ما خالد بن ولید سره چکر لګولو او ما د بنو حنیفه چې کوم مقتولین وو هغه ما پېژنده او ما انصار هم لیده او هغوی شهیدان شوي وو پرېوتې وو. حضرت ابوبکر چې دا واورېده نو په جړا شو او د هغوی ږیره د اوښکو نه لنده شوه په اوښکو لنده د هغوی ږیره په اوښکو لنده شوه. ابو سعید خدری نه دا روایت ده چې کله د ماسپخین وخت راغلو نو زه په باغ کې داخل شوم او سخت جنگ روان و. حضرت خالد بن ولید بانګ ورکوونکي ته وویل چې هغه دی د باغ په دیوال باندې د ماسپخین لمونځ لپاره بانګ ورکړي او خلک د جنگ په وجه مضطربه وو. ان تر دې چې د مازدیګر نه پس جنگ ختم شو نو حضرت خالد موږ له جمع راکړه د ماسپخین د مازدیګر او بیا هغوی چې کوم اوبه څکوونکي چې کوم خلک وو هغې د مقتلونو طرف ته روان کړو. زه هم ما هم هغوی سره چکر لګ ما هم هغوی سره چکر لګولو او دا عقیل د خوانه زه تیر شوم. نو هغوی باندې 15 زخمونه وو. هغوی د مانه اوبه وغوښتلې نو ما هغې له اوبه ورکړي او د هغوی ټولو زخمونو نه اوبه راووتې او هغوی شهید شوي. بیا زه د بشیر بن عبدالله له خوا تیر شوم. نو هغې په خپل ځای ناست وو. هغوی هم مانه اوبه وغوښتې او چې ما ورله ورکړي نو هغوی هم شهید شو. د محمود بن لبید روایت دی
چکله حضرت خالد اهل یمامه و جل نو مسلمانان هم په دغه جنگ کې په لوی شمیر کې شهیدان شوي وو. ان تر دې چای کې اکثر د رسول کریم صاحب هم شهیدان شوي وو. مسلمانانو کې چې څوک ژوندي بچ شوي وایي کې ډېر زیات زخمیان هم وو. او چې کله حضرت خالد د مسلمه د قتل نه خبر کړی شو نو هغې مجاغه په زنځیرونو کې تړلې د ځان سره راوسته او چې هغه د مسلمه وپېژني هغه په لاسونو کې هغه کتو خو مسلمه ورته ښکاره نه شو. بیا هغه په باغ کې داخل شو نو یو د وړوکي قد د زیړ رنګ او خرې پوزې والا یو تن د هغه لاش ورته ښکاره شو. نو مجاغه وویل چې همدا مسلمه دی چې تاسو دینه فارغ شوي. نو په دې حضرت خالد وویل چې دا دی هغه تن چا چې تا سره د هر څه وکړه. مجاهد چونکې قید و او د بنو حنیفه نماینده و بنو حنیفه سردار و نو ځکه هغه بچ کول هم غوښته. اکثر خو وژل شوي وو خو هغه یو چل جوړ کړی و. باقي چې کم خلک وو په قلا کې بند نو د هغې بچ کولو لپاره هغه یو فریب کړی وو او د حضرت خالد بن ولید سره د سوله معاهده کړې وه. هغه حضرت خالد بن ولید ته وویل چې دا خلک چې ستا مقابلې ته راوتي وو جنګ لپاره دا خو صرف هغه خلک وو چې جلدباز وو تادي وه دوی ته او لا خو کلا خو لا کلاګانې خو لا اوس هم د جنګیالو نه ډکې دي. نو حضرت خالد ورته وویل چې ته تباه شي دا ته څه وای لګیا. نو په دې مجاوه وویل چې قسم په خدای چې سم وایم هغه بالکل رښتیا وایم لګیا یم. نو ما پسې راشي او زما چې کوم کام دی نو هغې سره سوله وکړي زما له طرف. نو حضرت خالد ته په دوکه دا خبرې کړې وې بهرحال مخکې به واضح هم شي. حضرت خالد په دغه جنگ کې د مسلمانانو چې څومره جاني نقصان لیدلی وو د هغې په وجه د هغې د نظر وړاندې وو نو ځکه هغوی هم دا مناسب وګڼل چې اوس د بنو حنیفه سردار او اصل چې کوم باغی وو هغه د خپل ملګرو سره وژل شوی دی نو اوس مسلمان د مسلمانانو د نور جاني نقصان ونه کړی شي نو دا به ښیي. نو هغې د سوله لپاره رضامندي ظاهره کړه او حضرت خالد له طرفه د سوله ضمانت مجاهد ته وویل چې زه به ورشم هغې سره به مشورو کړم. او بیا خلکو له لاړو او مجاخه خبرو چې په کلاګانو کې سوای د ښځو ماشومانو د بوډاګانو نه علاوه او د کمزورو سړو نه علاوه بلې څوکم نه وو. نو هغې ته ذرې واغوستې او ښځو ته وویل چې زما واپسې پورې د کلا چې کم دیوالونه دي په هغې باندې د هغې ولاړ وي. او بیا هغه خالد له راغلو ورته وویل چې په کم شرط باندې چې ما سوله کړې وه هغه هغې نه قبلی. او چې کله حضرت خالد کلاګانو طرف ته وکتل نو هغه د خلکو نه ډک ورته ښکاره شو. هغې ښځې دلته کښېنولی وې زرې ورته اغوستی وې. په دغه جنگ کې مسلمانانو ته هم ډېر سخت نقصان رسېدلی وو او جنگ ډېر اوږد شوی وو. نو ځکه مسلمانانو هم دا غوښتل چې هغوی د فتح ترلاسه کړي واپس لاړ شي ځکه چې هغوی ته دا معلومه نه وه چې آینده به څه کېږي. نو ځکه حضرت خالد په نسبتاً په نرمو شرطونو په سرو زرو په سپینو زرو په وسله او په نیمو قیدیانو سوله وکړه. دا ویل کېږي چې په څلورمه برخه هغوی سوله کړې وه او چې د کله د کلاګانو دروازې پرانیستلی شوې نو په هغې کې د ښځو د ماشومانو د کمزورو علاوه بلې څوک هم نه وو. نو په دې حضرت خالد مجاهد ته وویل چې ته برباد چې تا خو ما له دوکه را کړې ده. نو مجاهد ورته وویل چې ځا زما د کام خلک دی د دې بچ کول ما لپاره ضروري وو دې نه علاوه ما نور څه کولی شو. دې نه پس د حضرت ابوبکر خط حضرت خالد راورسېد چې هر بالغ دې وجلی شي. خو چې کله دا خط هغې ته رسېدلی وو نو هغه وخته پورې حضرت خالد هغوی سره سوله کړې وه. نو ځکه هغوی خپل لوس پوره کړو هغوی سره بدهدي ونه کړو هغوی له د ژوند امان ورکړی وو. نو حضرت خالد بن ولید د مسلمانانو حالت او د سولې وجه خودلو لپاره د حضرت ابوبکر طرف ته یو حضرت ابوبکر له یو خط لیږلی وو او حضرت ابوبکر چې هغه ولوستو نو مطمئنه شو خوشحاله شو. او چې کله حضرت خالد د سولې د معاهدې نه فارغ شو نو هغوی د کلاګانو متعلق حکم ورکو. نو هلته بیا خلک مقرر کړی شو او مجاهد د خدای قسم خوړلی وو چې کم سیزونو باندې سوله شوې ده هغې کې به یو څیز هم د هغې نه پټ نه پاتې کیږي.
سوکم چی خبر وی دیو پرسیز ننو دا هغه خبر به بیا حضرت خالد تر سوال کیږي بیا کلاغان پرانی سلی شو او رزه ته وصله تن روت چې خالد هغه بیل راغونډه کا او ها کلاغان چې کم درمونو دی نغرونه ملو شو هغه بیل جمع کا او بیا دغه زرګان جمع کړی شو بیا قیدیان بهر روستی شو قیدیان بهر روستی شو دغه هغه په دوه برخو کې تقسیم کړی شو او بیا د غنیمت چې کوم مال دغه قراندازی شو او د زرګانو او د زنجیرونو او د سرو زرو د سپینو زرو وزن کړی شو او خمس دغه بیل کړی شو او د خمس څلورمه برخه په خلکو کې تقسیم کړی شو او د چې کوم د پسونو سوارو دغه دوه حصے مقرر کړی شو او د چې کوم د سرو مالکانو هغې لپاره یوه برخه مقرر کړی شوه او په دوی دی هر څه نه هم خمس بیل کړی شوی او دا ټول حضرت ابوبکر په خدمت کې لیږلی شوی او د نه پس د بنو حنیفه بیت کو د مسلمه د نبوت نه هغې د الله تعالی کې اظهار لپاره هغوی راجمع شو دا ټول خلک حضرت خالد بن ولید راوستی شو او چرته چې بیا هغې بیعت وکړو او د خپل د یو ځل بیا د اسلام قبلولو اعلان وکړو. حضرت خالد بن ولید د هغوی یو وفد د حضرت ابوبکر په خدمت کې مدینې ته روان کړو چې کله هغې حضرت ابوبکر ته ورسېده نو هغوی د حیرانتیا اظهار کړی وو. حضرت ابوبکر د حیرانتیا اظهار کړی وو. دا وایي چې آخر تاسو د مسلمه په جال کې څنګه ګیر شوی وی او ګمراه شوی وی؟ نو هغوی ورله جواب ورکړو چې د رسول الله خلیفه زموږ د ټول حل نه تاسو ښه خبر یئ، مسلمه نه ځان ته څه فایده ورکړی شو او نه د هغه د خپلوانو او قام ته د هغه نه څه فایده وشوه. د حضرت ابوبکر صدیق د یو خوب ذکر دی چې حضرت ابوبکر چې کله حضرت خالد د یمامه طرف ته روان کړی وو نو هغوی په خوب کې لیدلی وو چې یو ځای د حجر د هغه ځای کجورې هغوی له راوړلی شوې، هغوی هغې نه یوه کجور وخوړه نو هغې دا وکړه چې دا د ګیټ کې په شان ده، یعنی د ګیټ کې په شکل کې ډېره سخته وه، کجوره نه وه بلکې ګیټ کې وه. نو هغوی هغه لږه په غاښونو وکرپوله او بیا یې وغورځوله او د دې تعبیر هغوی دا فرمایلی وو چې خالد به اهل یمامه له طرفه سخت مقابلې سره مخ کیږي او بیا به خدای پاک ضرور دغه په لاس فتح ورکوي. نو حضرت ابوبکر به د یمامه له طرفه د خبرونو سخت انتظار کولو او څنګه به چې د خالد له طرفه پیغمبر راغلو نو هغوی به تنه خبرونه واخیسته ټول. او یو ورځ هغوی یعنی حضرت ابوبکر د غرمې په وخت په ګرمۍ کې راوتی وو او هغوی د سرار نومې مقام طرف ته تلل غوښته چې د مدینې نه درې میله په فاصله وه. هغوی سره حضرت عمر سعید بن زید طلحه بن عبیدالله او مهاجرینو د انصارو یوه ډله وه. ابو خسمه نجاري سره هغوی میلاو شو چې حضرت خالد هغې رالیږلی وو. حضرت ابوبکر چې هغې ولید نو ورته وفرمایل چې یا ابو خسمه څه خبر دی؟ نو هغوی ورته عرض وکړو چې یا خلیفۃ الرسول ښه خبر دی، خدای پاک مونږله په یمامه فتح راکړې ده. راوی وایي چې حضرت ابوبکر سجده وکړه او ابو خسمه وویل چې ستاسو په نامه د خالد خط دی. حضرت ابوبکر د هغوی اصحابو د خدای حمد وکړو او بیا وفرمایل چې ما ته د جنګ باره کې وایي چې څنګه وو. ابو خسمه ورته وویل چې خالد څه کړي وو او څنګه د خپلو ملګرو سفارایي کړی وه، صفونه څنګه جوړ کړی وو او څنګه مسلمانان ته نقصان رسېدلی وو، څوک څوک پکې شهیدان شوي وو. حضرت ابوبکر ان لله و ان الیه راجعون ویل شروع کړو، د هغوی لپاره رحم دعا کول شروع کړه. ابو خسمه ورته نور دا ووایي چې د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم خلیفه مونږ کلیوال یو، هغوی مونږ له شکست راکړو او مونږ سره هغه څوک چې مونږ هغه ښه نه ګڼو او بیا خدای پاک مونږ له پاغې باندې فتح راکړه. حضرت ابوبکر فرمایل چې ما کوم خوب چې لیدلی وو نو هغه زما بیخي ناخوښ، ډېر زیات مې ناخوښ او زما زړه کې دا خیال وو چې خالد به ضرور سخت جنګ سره مخ کیږي
او کاش چې خلک د خلکو سره سوله نه وای کړې او هغوی د تورې د لاندې کړی وو. دغه شهیدانو نه پسته د یمامه په خلکو کې څوک د ژوندي پاتې کېدو حق لري؟ هغوی دا فرمایل چې د دغه مسلمه کذاب په وجه دا خلک به تر قیامته په ازمیخت کې وي، یعنی کوم دغه ملګری وو سوای د دې چې خدای پاک هغې بچ کړي. او دې نه پسته د اهل یمامه وفد حضرت خالص سره د حضرت ابوبکر په خدمت کې حاضر شوی وو. د مقتولینو شمیر باره کې ویل کېږي چې په دغه جنگ کې چې کوم مردان وژل شوي وو د هغوی شمیر تقریبا 10,000 وو. په یو روایت کې 24,000 هم بیان شوی دی او 1,500 یا 1,600 د جغت مسلمانان شهید شوي وو. د ځینو روایتونو مطابق په جنگ یمامه کې چې کوم مسلمانان شهیدان شوي وو د هغوی شمیر 1,200, 1,200 او 1,100 هم بیان شوی دی. او د یو روایت مطابق په دغه جنگ کې چې کوم شهیدان شوي وو مسلمانان هغې کې 200 نه زیات حافظان وو. او دغه شهیدانو کې لوی صحابه، اکابر صحابه او د قرآن حافظان هم شامل وو چې مقام او درجه په مسلمانانو کې ډېره اوچته وه. د هغوی شهادت یو ډېره لویه سانحه وه، د دوی شهادت یو ډېره لویه سانحه وه. خو په دغه حافظانو شهادت بیا وروسته د قرآن د راغونډولو سبب جوړ شو. په دغه شهیدانو کې چې کوم ځینې مشهور صحابه دي، دغه نامې دادی رضاید بن خطاب، حضرت ابو حذیفه بن ربیع، حضرت سالم مولا ابو حذیفه، حضرت خالد بن السید، حضرت حکم بن سعید، حضرت طفیل بن عمر دوستی، حضرت زبیر بن عوام مرور، حضرت صاحب بن عوام، حضرت عبداللہ بن حارث بن قیس، حضرت عباد بن حارث، حضرت عباد بن بشر، حضرت مالک بن اوس، حضرت سراقہ بن کعب، حضرت مان بن ادی خطیب در رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت ثابت بن قیس بن شماز، حضرت ابو دجانہ د رئیس المنافقین، د عبداللہ بن ابی سلول چې کوم زوی وو چې رښتونی مؤمن، حضرت عبداللہ بن عبداللہ او حضرت یزید بن ثابت خزرجی. د ځینې مورخینو په خیال جنگ یمامه د ربیع الاول میاشت کې 12 هجری کال کې شوی وو. او د ځینو قول دا دی چې دا د 12 هجری کال په آخر کې شوی وو. د ځینو اقوالو د دغه دواړو اقوالو تطبیق داسې کېدای شي چې دغه جنگ آغاز په 12 هجری کې شوی وو او اختتام یې په 12 هجری کال کې شوی وو. حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیانوی چې کم خلکو چې دعوه کړې وه او چا سره چې صحابه او جنگ کړی وو، نو ټول داسې وو چې هغوی د اسلامي حکومت خلاف بغاوت کړی وو او د اسلامي حکومت خلاف یې د جنگ اعلان کړی وو. مسلمه خو پخپله د رسول کریم په زمانه کې هغې ته لیکلی وو چې ماته دا حکم راکړی شوی دی چې د عربو نیم ملک موږ لپاره دی او نیم ملک د قریشو لپاره دی. او د رسول کریم صلی الله علیه و آله وسلم د وفات نه پس هغه حجر او یمامه نه د هغې چې کوم والیان مقرر کړی شوي وو، د چې کوم والی مقرر کړی شوی وو سمامه بن اسال هغې وباسلو او پخپله د هغه علاقې والی جوړ شوی وو او هغه په مسلمانانو حمله کړې وه. عمدغه شان د مدینې دوه صحابه حبیب بن زید او عبدالله بن وهاب هغه بددیوان کړی وو او په زور یې هغې باندې خپل نبوت منول غوښته. عبدالله بن وهب خو یېرېدلی وو دا خبره منلې وه، خو حبیب بن زید د هغه د خبره منلو نه انکار کړی وو. نو په دې مسلمه د هغې یو عضو پرې کړی وو، په اور کې هغوی سوځولي وو. همدغه شان په یمن کې هم چې کوم د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم همدغه شان په یمن کې هم د رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم چې کوم افسران مقرر وو هغې کې ځینې د بندیوان کړي وو، ځینو له سخته سزاګانې ورکړې وې. همدغه شان تبری کې لیکلی دي چې اسود انسی هم د بغاوت علم پورته کړی وو او د رسول کریم له طرفه چې کوم حکم مقرر کړی شوی وو هغې تنګول او هغې نه د زکات په زور اخستو حکم ورکړی وو. بیا هغه په سنا کې د رسول کریم چې کوم مقرر کړی شوی حاکم وو شهر بن باز باغی باندې حمله کړی وو او ډېر مسلمانان یې وژلي وو، لوټمار یې کړی وو
د غورنر د وجلو نه پسته د هغه چې کومه مسلمانه ښځه هغې سره په زور نکاح کړی و. بنجران هم بغاوت کړی و، هغه مسعود انسی سره ملاو شوی و، او هغوی هم دو صحابه عمر بن حزم و خالد بن سعید علاقې نویستی و. نو دغه واقعونه دا ظاهره ده چې کم د نبوت دعویداران و هغوی سره مقابله دې لپاره نه وه شوی چې هغوی د رسول کریم صلی الله علیه وسلم په امت کې د نبی کېدو دعوه کړې وه او د رسول کریم د دین د اشاعت دعوه هغوی کوله، بلکې صحابه هغوی سره دې لپاره جنګ کړی و چې هغوی د اسلام شریعت منسوخ کړی و، خپل کارونه جاري کولو او په خپل علاقه کې هغوی د حکومت دعوېدارانو او صرف د علاقې د حکومت دعوېدارانو، بلکې هغوی صحابه وجلي وو. په اسلامي ملکونو هغوی حملې کړې وې او چې کم قائم شوی حکومت د هغه خلاف بغاوت کړی و، د خپلې آزادۍ اعلان کړی و. بیا حضرت مسیح مود علیہ الصلوۃ والسلام بیان فرمائی چې کله رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحلت فرمائلے وو، د هغه نه پس چې کم د کلو عربیان وو هغوی مرتدان شو. په داسې چې کم نازک وخت و، دغه حالت حضرت عائشہ داسې ظاهر کړی دی چې د رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم هغوی وفات شوي وو او د نبوت ځینې د دروغو دعوېداران پیدا شوي وو او ځینو مونځونه پریښی وو، اورنګ یې بدل شوی. یعنی په داسې حل کې او په داسې مصیبت کې زما پلار د رسول کریم خلیفه او جانشین شو، او زما په پلار باندې داسې غمونه راغلي وو چې که په غرم راغلی وي نو هغه به هم نابوده شوی وي. اوس غور وکړئ چې د مشکلاتو غرونه چې په چا رامات شوي وي او بیا هم هغه همت او حوصله پرې نه دي، نو دا د یو معمولي انسان کار نه دی. دا استقامت صدق غواړي. ام صدق دا ښودلی دی. دا ممکنه نه وه چې بل چا دا خطره سنباله کړی وي. ټول صحابه هغه وخت موجود و. چا دا نه وي چې دا زما حق دی. هغوی دا کته چې اور لګېدلی دی، نو په دغه اور کې به څوک پریوزي؟ په دغه حل کې حضرت عمر دغی طرف ته لاس ورمخکې کړی و، دغی په لاس بیعت کړی و، او بیا یو پسیبل ټولو بیعت کړی و. دا هم دغوی صدق و چې هغوی دا فتنه ختمه کړې وه او دا موزیانې وجلې وو. مسلمه سره یو لک کسان وو او دغه مسائل د اباحت مسائل وو. اباحت چې کوم دی، هغه په د یوسس په شریعت کې مباح یعنی جایز یا حلال دوته وي. نو خلکو به چې دغه د اباحتي خبرې لیدي نو د سره به شاملېده. ډېر غلط سیزن و چې هغه به هغه جایز ګرځول. مخکې دا بیان شوي دي. بهرحال فرمایي چې دغه اباحتي خبرې چې خلکو لیدي نو ورسره شاملېده. خو خدای پاک د هغې سره د کېدو ثبوت ورکړی و، یعنی حضرت ابوبکر سره، او د ټول مشکلات یې ورله آسان کړی وو. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نور فرمایي چې د اهل تحقیق نه دا خبره پټه نه ده چې دا حضرت ابوبکر د خلافت وخت د ویرې او د مصیبتونو وخت و. نو چې کله رسول کریم صلی الله علیه وآلہ وسلم وفات شو، نو په اسلام او په مسلمانانو مصیبتونه رامات شو. ډېر داسې منافقان وو چې مرتدان شو او جبې ډېرې اوږدې شوې، او د افترا پردازانو یوې ډلې د نبوت دعوه کړې وه، او اکثر بعد یې نشینان د هغوی ګیر چاپیره راغونډ شوي وو. یعنی د کلو خلک د هغې ګیر چاپیره راغونډ شوي وو، ان تر دې چې مسلمه کذاب سره تر یو لک ته جوخت جاهلان او بدکرداره خلک ملاو شوي وو، او فتنې روچتې شوي وو، مصیبتونه زیات شوي وو، او آفتونه د لرې او د نزدې نه راچاپیره شوي وو، او مؤمنانو باندې یو سخته زلزله تاری وه. او هغه وخت خلک ازمایلي شوي وو، او خوفناکه او حواس ختمونکي حالت ښکاره شوي وو. مؤمنان داسې بې وسه وو لکه د هغې په زړونو کې د اور سروټ کې دي، یا بیا هغې په چړو الالیږي لګیا دي. خو کله به هغې د خیر البریه صلی الله علیه وسلم په جدای، او کله د دغه فتنو په وجه چې لکه د اور پشان ظاهر شوي وو، هغوی به ژړل. او د امن شایبه منوه، فتنه پردازان د
ګن په ډېر باندې چې څنګه شینکی وي هغه شان د هغوی خوره شوي وو او د مؤمنانو ویره او د هغوی ناکلاري ډېره زیاته شوې وه او د هغوی زړه د دهشت نه او د ناکلارۍ نه ډک وو او په داسې وخت کې حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه حاکم وقت او د حضرت خاتم النبین خلیفه جوړ کړی شو. منافقانو کافرانو او د مرتدانو د کمو رویو او د طور طریقو چې هغې مشاهده کړې وه نو د هغې په وجه هغوی په هم غم کې ډوب شوي وو او داسې به هغوی ژړل لکه د پشکال چې باران وسینګه او د هغوی اوښکې به د چینې په شان دی چې روانه چینې داسې به بیا د هغوی اوښکې به داسې بیده د هغوی د خپل خدای نه د اسلام او د مسلمانانو د خیر دعا غوښته. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها نه مروي ده، هغوی فرمایي چې کله زما والد خلیفه کړی شو خدای پاک هغې له عمارت ورکړو نو د خلافت په سر کې هغوی د هر طرف نه فتنې لیدې او د نبوت د دروغو دعوېداران چې د دعوېدارانو چې کومې سرګرمۍ وې او منافقانو مرتدانو د هغې بغاوت لیدلې وه او دونه مصیبتونه په هغوی راغلي وو چې که په غرونو راغلی وې نو هغه په ځمکه کې وردننه شوې وې او ریزه ریزه شوې به وې. هغوی له د رسولانو په شان صبر ورکړی شوی وو تر دې چې د خدای پاک نصرت را ورسېدو او د دروغو نبیانو وجلی شو، مرتدان وجلی شو، فتنې لرې کړی شو، مصیبتونه ختم شو او د معاملې فیصله وشو، د خلافت معامله مستحکمه شوه او خدای پاک مؤمنان د آفت نه بچ کړه او د هغوی د ویرې حالت یې په امن بدل کړو، د هغې لپاره د هغې دین له تمکنت ورکړو او یو جهان یې په حق قائم کړو او د مفسدانو مخونه تور کړی شو او د مفسدانو مخونه تور کړو، خپل لوز پوره کړو، خپل بنده حضرت ابوبکر صدیق لې نصرت د هغه نصرت فرمایلو او سرکشه سرداران او بوتان تباه برباد کړو، د کافرانو په زړه کې داسې روب واچولو چې هغوی ماتې وخوړو او آخر هغوی رجوع کړو، توبه وکړه. عمده د قهر خدای لوز و او هغه د ټولو صادقانو نه لوی صادق دی. نو غور وکړئ چې څنګه د خلافت لوز سره د خپلو ټولو لوازماتو او د علاماتو د حضرت ابوبکر صدیق په ذات کې پوره شوی وو. بیا دا بیان شوی دی د حضرت خالد باره کې چې حضرت خالد د یمامه د مهم نه چې فارغ شو نو لا عمل ته ایسارو، نو حضرت ابوبکر هغوی ته لیکلي وو چې د عراق طرف ته ورشئ. او یو روایت کې راځي چې حضرت الله بن حضرمی د حضرت ابوبکر نه کومک غوښتی وو، نو هغوی حضرت خالد بن ولید ته دا لیکلي وو، حکم یې ورکړی وو چې یمامه نه د الله ورشه پتا دی او د هغه مدد وکړه. نو هغوی د هغې مدد ته ورسېدو، حتی مې وژلو، بیا هغې سره یو ځای بیا هغوی د خود محاصر وکړه. خود هم د بحرین کې د عبد قیس قبیلې یوه ماله ده چې کجورې پکې ډېرې زیاتې وي. او دې نه پس حضرت ابوبکر هغوی د عراق هغې له د حکم ورکو د عراق طرف ته تلو، نو هغوی بیا د بحرین هلته تللي وو. د مجاهد بن مراره لور سره د حضرت خالد د واده باره کې چې کم سوال نه پورته کیږي، نو دې باره کې د تاریخ او د سیرت په کتابونو کې لیکلی شوی دی چې جنگ یمامه چې ختم شو او د بنو حنیفه چې کم باقی خلک پاتې وو هغې سره د صلح د معاهدی نه پسته د حضرت خالد بن ولید یو واده شوی وو چې ذکر ملاویږي. او د مورخینو مطابق چې کله حضرت ابوبکر د دغه واده نه خبر شو د حضرت خالد بن ولید یو واده شوی د دې ذکر ملاویږي. د مورخینو مطابق حضرت ابوبکر چې کله دغه واده نه خبر شو نو هغوی د حضرت خالد نه ډېر زیات خپه شوي وو. خو چې کله حضرت خالد تفصیلي وضاحت د خط په ذریعه وړاندې کړو نو د حضرت ابوبکر خفګان ټول ختم شو. د تفصیلاتو مطابق د سولې نه پسته خالد رضی الله تعالی عنه د مجاهد نه مطالبه وکړه چې هغه د خپل لور هغې ته واده کړي. مجاهد د مالک بن نویره ښځې د لیلا ام تمیم واقع او د حضرت ابوبکر د حضرت خالد نه د خفګان نه خبرو په واده، نو هغه ورته وویل چې لږ صبر وکړه، تاسو زما د ملا ماتولو سبب بشئ او ځان به هم د حضرت ابوبکر د عتاب نه بچ نه کړی شئ. نو حضرت خالد رضی الله تعالی عنه ورته وویل چې ته خپل لور ماته واده کړه، نو بیا هغه خپل لور هغې ته واده کړه.
حضرت ابوبکر د یمام په خبرونو د یمام خبرونو په انتظار کې بو او چې هغه په انتظار کولو چې د خالد له طرفه خبر رسون کې رو رسی او ورځ هغه د مخام په وخت د مهاجرو د انصار یو ډله سره یو ځای کې وو نو هلته د حضرت خالد فرستاده ابو خاسم رضی الله تعالی عنہ سره دغه ملاقات وشو چې حضرت ابوبکر هغه له دینه ته پوښتنه وکړه چې وروسته څه خبرونه دي نو هغه ورته رسو کو چې خیر دی یا د رسول الله خلیفہ خدای پاک موږ له په یمامه فتح را کړې ده او دا واخلې دا د حضرت خالد خط دی نو زده ابوبکر رضی الله تعالی عنہ فوراً د شکر سجده وکړه او دا یې وفرمیل چې ما ته د جنگ ټول کیفیت بیان کړ چې څنګه شوی وو په دغه حواله مخکې مې یو روایت تیر شوی دی بهرحال ابو خاسمه د جنگ تفصیل بیان کړ او دا یې ورته وویل چې حضرت خالد رضی الله تعالی عنہ څه څه کړي وو څنګه د فوج صف بندی کړې وه کم کم صحابه شهیدان شوي دي او څنګه مونږ د دشمن په سپای سره مخ شوي وو او هغوی مونږ د داسې سیزونو عادي کوو چې مونږ ښه ترنه ښه خبر هم نه وو بیا د حضرت خالد د واده ذکر هم وشو حضرت ابوبکر هغې ته خط لیکلی وو چې یه د ام خالد زویه ته ودونه کې او په داسې حل کې چې لاستا په صحن کې د 1000 او د 200 یعنې 1200 مسلمانانو لا وینه هم نه ده اوچه شوی او مجاهد ته له فریب در کړی دی مصالحت یې در سره کړی دی حالانکه خدای پاک تعالی په هغې باندې مکمل قدرت ورکړی وو د مجاهد سره مصالحت او د هغې د لور سره واده په وجه د حضرت ابوبکر له طرفه دا اتاب حضرت خالد ته چې ورسېده نو هغې جوابي خط حضرت ابوبکر ته ولېږلو او پکې خپل د موقف وضاحت کړی وو خپله دفاع کړی وه لیکلي وو هغوی حضرت خالد چې اما بعد د قسم مې د دین وي چې ما تر هغې واده نه کړی تر څو چې خوشحالي مکمله شوې نه وه او استقرار نه ترلاسه شوی ما د یو داسې تن لور سره واده کړی دی چې ما مدینې نه ورته پیغام لیږلی وي نو هغه به انکار نه کولو خو ما معاف کړي چې ما د خپل مقام نه پیغام لیږلو له ترجیح ورکه او که ستاسو دا رشته دینی یا په دنیاوي اعتبار نه یې خوښه نو زه به ستاسو مرضی پوره کولو لپاره تیار یم او تر څو چې د مسلمانانو مقتلونو د تعزیت خبره ده نو د چا حسن یا غم که په وجه څوک ژوندی کېدی شو ژوندی پاتې کېدی شو یا مړ شوی واپس کولی شو نو زما حسن او زما غم به دومره وو چې دی باقی پاتې کولی شو یا به دا چې کوم مړ شوی دا به واپس کړی وی ما داسې حمله کړی وو چې ژوند مایوس وم او د مرګ راته یقین وو او تر څو چې د مجاهد فریب ورکولو مسله ده نو ما خپلې رایې کې غلطي نه وکړې خو زه د غیب علم نه لرم او څه مې چې کړو هم د خدای پاک مسلمانانو په حق کې د خیر دپاره کړي دي او هغوی مې د ځمکې وارثان کو او متقیانو لپاره انجام دی دا ښه چې حضرت ابوبکر ته ملاو شو نو د هغوی غوسه ختمه شو د قریش ډلې او چې چا چې حضرت خالد خط راوړی وو هغه هم د حضرت خالد له طرفه معذرت وکړو نو حضرت ابوبکر ورته وفرمیل چې تاسو رښتیا وایي او د حضرت خالد وضاحت او معذرت هغوی قبول کړو حضرت فرمایي چې باقی به انشاءالله آئنده بیانېږي یوه کیسه خو ختمه شوه د مرتدانو Alhamdulillah, nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'uzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.